چارواکي وای پلاتون کې الوتکې د دې رالوېدلې الوتکې ټوټې او پارچې نن د دوشنبې په ورځ موندلې او اوس د ژغورنې مامورینو د پیښې ځای ته ځانونه ورسولې دي. دا سیمه د اوکسیبل د ښار څخه 12 کیلومتره لرې فاصله لري. دا تر اوسه پورې نه ده معلومه چې د پیښې څخه څوک ژوندي راوتلي او که نه. د تریګانا په نوم هوایي شرکت د 268 لمبر پرواز اړیکه د هوایي ترافیک د کنټرول سره د لوېدلو نه 10 دقیقې مخکې وشلېده. دغې الوتکې د یکشنبې په ورځ د جیاپورا د ایالتي پلازمینې د هوایي ډګر څخه د اوکسیبل په لور حرکت کړی و. په الوتکه کې 44 مسافرینو سفر کاوه او په دې کې 15 ماشومان وو او 15 تنه د الوتکې عمله هم شامله وه. دیرش دقیقی وروسته لده چه ما واوری دل دلوته کلی کل مرکز سره قطع شوی نو پا جیپورا که می ده تریگانا ده هوایی شرکت دفتر ته سمدستی امر وکل شه پلتون که الوته کهی ده مندلو لپاره ورواستوی خلابه بده مرغه الوته که ده سخت خراب حواله کبله بیرت راسته نشوه. د اوکسیبل په هوایی دکر که ده مسافرینو اندیخمن خپل خپلوان ده پیکی پاره ده نویو معلوماتو پتمه دی. پا ده پرواز که طول شامل مسافرین اندونیزیایان دی. د تریګانا هوایی شرکت په اندونیزیا کې کورنی پروازونه لري چې په 1991 کې د کار د پیل نه راهیسې یې 14 ځلې هوایي ناوړه پیښې درلودلې. دا شرکت تریګانا د هوایی شرکتونو په تور لیست کې شامل شرکت دی، ځکه نو د اروپایي اتحاد په هوایي قلمرو کې هم د پرواز نه منع شوی دی. موږ د هغوی د حالاتو اټکل نشو کولی، ځکه د پیښې په ځای کې له پاسه له هوا نه ګورو. د الوتکې د لوېدلې برخې د حالاتو اټکل هغه وخت په دقیقه توګه کیدای شي چې موږ د سیمې ځای ته ورکښته شو. د اسوشیټډ پرس خبري آژانس له قوله د پوستې د 44 تنه کارکوونکي هم د مسافرینو په ډله کې شامل وو چې ویل کېږي له ځانه سره یې د ټولنیزو چارو د وزارت 4,800 ډالره نغدې پیسې هم لېږدولې. د هوانوردۍ د خوندیتوب د شبکې د معلوماتو پر بنسټ د آی ټي آر 243 ډوله تربو پراپ نومې الوتکې د فعالیت له پایله چې 40 کاله مخکې یې پیل کړی و د مسؤلیت په برخه کې ډېرې ستونزې درلودې. ښایسته سعادت لامې د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.